قدر وړ هیوادوالو ته یو ځل بیا په خپرونه کې هرکلی کوم په هیله د دې چې ټول په صحت روغ رمټ اوسئ. درنو لیدونکو، نن بیا ستاسې په درانه چوپړ کې یم، بیا د یوې بې سرپرستې کورنۍ تر څنګ یم. قدرمنه ترور، د ژوند په سفر یوازې پاتې شوې ده هغه شخص چې دوی ته به یې مینه محبت ورکولو. د دوی ژوند کې به یې سترې خوشحالیانې رامنځته کولې، دوی به یې د ډېرو مجبوریتونو خلاصول. هغه نن نشته په کورنۍ کې، هغه دوستانو هغه مینه اوس نشته ده. د هغه مینې، د هغه خوشحالۍ دغه کورنۍ تږې ده. دغه کوچنیان یتیمان دي، د مورکۍ ماشومان یتیمان پاتې شوي، بې سرپرسته پاتې شوي دي، او ژوند دې د تورو تیارو روان دی. راځئ نن د سوځېدلي زړه فریاد واورئ. بیا به هم خفګان وي، بیا به هم ژړا وي، او بیا به موږ همدا ژړا اورو. دوستانو، راځئ د دغې مورکۍ خبرې واورئ چې وینا یې څه ده. مورکۍ خپلې وینا مې شریک کړه. ما خیلی مجبوری است که مدیر کنون سال بیوه شدیم اینجا قدر زکایم قاید است دوتا با شکایم از که کلاس رفتش پس ایزدون خواست با جمع میکنه توش بل میکنه بس یه خواه ما بس نداره که مدیر گز گز پتایم کزی مردم خدا خوب شو که مره جایه که دادست که کزی از ترکاری نه نه چی زیاد کنه ما خوردی انا خود زکای مره میده اما کزی از زیاد کنه که مره بده اگر نه نمیدید خدا که جان دان کشان خوب شوه دیگه آخر ما چی خیلی کدوم؟ دیزی ما برمان مکتب است، مکتب بگویم خوب زندگی کنیم در شهر جلال آباد دیگه شتو کنیم، خیلی مجبوریم از دیگه دیگه پین شو پر نمی خدا اگه معنی تکی نه در نرد ایچ هم خدا خو می بینه دیگه آخر بس مرکی بس پاگو د مورکۍ ژړا، د مورکۍ اوښکې موږ ډېر کمزوري کوي. په دې چې ژړا د اورېدلو نه ده دوستانو، د مورکۍ په زړه چې کوم غم دی، ستر غم دی، او هغه موږ نشو احساسولی. خو مورکۍ ډېره ضروري. مورکۍ په تنهایی ژوند د کوچنیانو سرپرستی نشي کولی. نو له همدې موخې خپله ژړا له تاسو سره شریکه کړه دوستانو. باید موږ د مورکۍ تر څنګ ودرېږو، د اولادونو په څېر د دوی خدمت باید وکړو. زموږ د وطن مور ده. خوږو، راځئ په دغه حال کې چې دوی قرار لري، داسې ګلالي کوچنیان باید د ښوونځي زمینه ورته برابره کړو. د فقر او له درده یې باید د تل لپاره خلاص کړو. نور وینا ته څه نه لرم دوستانو. د مورکۍ اوښکې هر څه ثابت کړه، هر څه یې موږ ته په ډاګه کړه. خو اوس ورته مرسته ورکوم. یو باغیرته ورور، د وطن باغیرته او باشهامته ورور مرسته کړې دې کورنۍ سره. د نوم اخیستلو یې ډډه کړې دوستانو، او د کابل د سبزۍ منډۍ څخه یې 10,000 کلدارې دغه غمجنې کورنۍ ته رسولې دي. اوس به یې مقدار له تاسو سره شریکو دوستانو. زر کلدارې 2,000، 3,000، 4,000، 5,000، 6,000، 8,000، 9,000، 9,000 او دا هم 10,000. مورکۍ دا واخلئ. الله دې هغوی سره ښه وکړي، تا سره سره هغوی سره وي. الله ډېر خوږ، الله مې عزت وکړه، الله مې خوشحاله کړه، الله مې روزه په نصیب کړه. ټول مسلمانان سره موږ سره تا سره الله ډېر ډېر خوږ. بس ژاړې ما موږ دې سره یو، ټول هیوادوال تا سره یو. بس الله خوشحاله، مننه کوم. دغه ورور چې دې کورنۍ ته نن د ژوند د غم په دغه حالاتو کې یو څو شېبو مرسته وکړه، او د یو څو شېبو خوشحالي دې کورنۍ ته ورکړله. زه ورته سلام کوم، د دې غیرت ته دې سلام وي، او داسې باغیرته ورونه دې الله تل ژوندي لري. دوستانو، تاسو نه هم هیله کوم چې راځئ دې کورنۍ سره مرسته وکړئ، له فقر له درد اخلاص کړئ، د یتیم په سر لاس راکش کړئ. څومره وخته چې ستاسو د لاس لاندې راځي، له ده نه به ډېر ثواب تاسو د دومره ثواب برخمن بشئ. خوږو، خپرونه پای ته رسېږي. که مرسته کول غواړئ، نو زموږ د ټولنې شمېرې مه هېروئ چې اوس مهال د سکرین په پرده تاسو ښکاري. په دغه شمېرو د واټساپ، د وایبر او د ایمو اړیکې ونیسئ. ژر تر ژره د غریب لاسنیوی وکړئ، له درد او فقر اخلاص کړئ. تاسو نور په لویو بخون کې خدای سپارم. خو غریب ولس مه هېروئ. د الله په امان.